سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د جاوا سکرپټ د کلاس شپږیشتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په جاوا سکرپټ کې په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو موږ او تاسو تقریبا په جاوا سکرپټ کې ډېری مهم موضوعات ویلي وو نو نن راځو یو نوی موضوع شروع کوو چې هغه موضوع موږ او تاسو سره د اریز موضوع دی ګورئ موږ او تاسو چې کوم دی په جاوا سکرپټ کې چې کوم مهم موضوعات دي غالبا ټول موږ او تاسو کمپلیټ کړي یو موږ او تاسو سره د اریز موضوع پاتې دی او بل موږ او تاسو سره د آبجیکټس موضوع پاتې دی صحیح ده چې اوس خو د اریز موضوع موږ او تاسو سره شروع شو له دې نه وروسته چې کله دی موږ او تاسو کمپلیټ کړ بیا به په آبجیکټس موضوع باندې هم موږ او تاسو کار کوو نو راځو لومړنی خو لرنینګ objectives زموږ او ستاسو څه شی دی د دې درسونو نه مقصد زموږ او ستاسو د ارې موضوعاتو نه مطلب څه شی دی لومړنی خو پکې دا دی چې understand what an array is and why it is useful لومړی خو باید تاسو په دې ځان پوه کړئ چې ارې خپله دی څه شی او ولې دی مهمه دی دویم create arrays and access values using indexes ارې جوړول او هغې نه وروسته دې ویلیوګانې اکسس کول د دې د انډکسو په استعمال سره add, remove, replace and copy array elements. The array elements لري کول، replace کول او copy کول. په دې موضوع به موږ تاسو کار کوو. Loop through array and use common array methods. په array باندې loop عملیه تر سره کول او په دې کې چې کوم common methods دی هغې استفاده کول. Use modern methods such as map, filter, reduce, find and sum. دغه میتھډز نه استفاده کول کوم ماډرن میتھډز چې کوم دي لکه میپ دی موږ تاسو سره فلټر دی ریډیوس دی فایند دی او سم دی موږ تاسو سره understand storing destructuring spread and common mistakes موږ تاسو په common mistakes باندې هم بیا کار کوو نو راځو لومړنی موضوع موږ تاسو سره دا دی what is an array array خپله دی څه شی ګورئ array is a variable array خپله موږ او تاسو سره یو ویریبل دی دا خبره باید تاسو لپاره لومړنی زه باید دا کلیر کړم چې array موږ او تاسو سره خپله بل شی نه یو ویریبل دی یو داسې ویریبل دی په کوم کې چې موږ او تاسو ویلیو سټور کوو a variable that can hold multiple دا داسې یو ویریبل دی کوم چې کولی چې ملټیپل یعنې مختلفه ویلیوګانې څه کړي سټور کړي په خپل ځان کې فرض کړئ ما سره یو داسې زه راځم تاسو ته یو عملي مثال در کوم فرض کړئ think of a shopping list د یو shopping list په اړه فکر وکړئ فرض کړئ موږ سره یو shopping list دی instead of creating 5 variables د دې په ځای چې ته 5 ویریبله داسې جوړ کړې لکه let item 1 همداسې بیا ته راشې item 2 جوړ کړې بیا item 3 جوړ کړې بیا item 4 جوړ کړې او په هر یو کې جدا جدا آیټمز ته سټور کوي لکه ملک شو بیا بریډ شو بیا ایګز شو بیا رایس شو ته راځئ دا ټول یو جدا جدا لیکي چې دا موږ او تاسو نه ځای هم ډېر نیسي لومړنۍ خبره خو د دې د ځای دی چې موږ او تاسو نه څه کوي ډېر سپیس اخلي صحیح ده ډېر ځای موږ او تاسو نه دی اخلي لومړنۍ موضوع خو په دې کې دا دی چې ډېر سپیس دا غواړي ځای دا ډېر غواړي دویمه موضوع دا زموږ او ستاسو کوډ هم ورسره هیوي کېږي زموږ او ستاسو کوډ ورسره دروندېږي نو د همدغه موضوع لپاره ته کولی شې بیا څه شي نه استفاده وکړې you can use one array ته کولی شې چې یو array جوړ کړې او په دې array کې خپل ټوله ډیټا څه کې سټور کړې لکه تا یو let variable جوړ کړ د شاپینګ په نوم صحیح ده شاپینګ په نوم په دې کې د ټول ویلیوز چې کوم دي دا یې سټور کړه ته اوس کولی شې دا هر یو د دې د انډکس په استعمال سره بیا هغه کې چې انډکسونه دوی شروع کېږي له 0 څخه 0 نه شروع همداسې 1 بیا 2 بیا همداسې پورته ځي صحیح ده همداسې تر اینډه پورې دا څه کېږي پورته ځي one name many values او ordered هم په دې کې موضوع دا دی ګورئ که چیرې زه ارې نه استفاده کوم نو زه به راځم هر یو آیټم لپاره زه جدا جدا نوم ورکوم آیټم 1 آیټم 2 آیټم 3 آیټم 4 تر 100 آیټمه که چیرې ما سره اوسي آیټم 100 به زه ورته نوم ورکوم خو که چیرې تا یو ارې جوړ کړ یو نوم لري one name یو نوم لري ته د انډکسونو په استعمال سره کولی شي بیا استفاده کې جدا جدا many values څه کولی شي په دې کې ډېر ویلیوګانې سټور کړي او بله فایده پکې دا دی چې دا ordered دی یعنې منظمه دی
انډیکس یې منظمې دي هر انډیکس کې چې کومه ویلیو ستا دی چې کله دې پکارېږي هماغلته یې کولی شي چې استفاده کړي دا خو شوه د دې موضوع ګورې زه فرض کې غواړم یو شاپینګ لیست جوړ کړم صحیح ده ما سره ویلیوز دي صحیح ده یا فروټس لیست جوړ کړم صحیح ده زه یو هغه جوړوم ویریبل د لیست په نوم یا ته کولی شي همدې ته یو بل نوم هم ورکړې آیټم موږ او تاسو ورته کولی شو نوم ورکړو آیټم 1 صحیح شو په دې کې زه راځم فرض کې ورته لیکم مینګو همداسې دویم زه راځم همدغه آیټم 2 آیټم 3 همداسې ټول آیټمونه زه جوړوم فرض کې آیټم 2 کې زه ورته لیکم چې فرض کې مینګو پسې زه دلته ورته لیکم بنانا او آیټم 3 کې چې کوم دی زه ورته دلته لیکم چې باید موږ سره څه اوسي اپل اوسي آیټم 4 کې دی باید موږ سره دلته څه اوسي کیوي اوسي آیټم 4 یعنی څلور آیټمه دي ما سره اوس دا آیټمې ما جوړې کړې صحیح ده که چیرې زه غواړم دا پرنټ کړم نو دې لپاره به هم زه راځم کنسول ډاټ لاګ کې او دلته به ورته د هر یو نوم جدا جدا لیکم چې ته ماته لومړی آیټم 1 پرنټ کا بیا آیټم 2 ما سره پرنټ کا همداسې آیټم 3 ما سره پرنټ کا بیا کاما ږدم بیا ورته یم چې ته ما سره آیټم 4 پرنټ کا او زه دې سیف کوم اوس چې کله کنسول ته زه راځم نو دا به بیا ما سره پرنټ شوی اوسي صحیح ده خو خبره دلته دا دی چې دغه آیټم ما ولیکل څلور دانې ما جدا جدا ولیکل جدا جدا ویریبله مې جوړ کړه پرنټ وخت کې هم ما کنسول کې هم ما دا جدا جدا هر یو شی که ولیکه نو د همدغه کار د لنډ کولو لپاره ته کولی شي دغه ټول ویلیوز په یو ویریبل کې واچوي یو ارې کې واچوي زه راځم فرض کې یو ارې جوړوم د فروټس په نوم د فروټس په نوم یو ارې جوړوم نو د ارې د جوړولو لپاره خو هماغه لومړی خو سیم طریقه ده چې ته یو ویریبل جوړې نوم ورکړې ایکول علامه اچوئ له دې نه وروسته ته به دلته اچوئ موږ او تاسو ورته قوسونه ویلی شو صحیح ده یا موږ او تاسو ورته په عامه اصطلاح براکټس ویلی شو صحیح ده له دې اچولو نه وروسته به ته راځې که چیرې یو سټرینګ لیکې نو ته به ورته څه اچوئ دلته به ورته ډبل کوټس اچوئ یا سنګل کوټس نو زه راځم لومړی ورته اپل لیکم فرض کوئ دویم انډیکس کې زه ورته یم چې ته ما سره دلته ولیکه چې فرض کوئ بنانا همداسې دویم انډیکس کې سوري انډیکسینګ په ارې کې موږ تاسو سره د زیرو څخه شروع کیږي همداسې له دې نه وروسته زه ورته لیکم چې مانګو له دې نه وروسته زه راځم فرض کې ورته لیکم اورنج له دې نه وروسته ورته لیکم کیوي نو اوس دغه ټول ویلیوز ما دلته څه کړه ځای پر ځای کړه ټول ویلیوز ما ولیکل دلته په یو ارې کې چې کله زه دا پرنټ کول هم غواړم کنسول ډاټ لاګ او زه کولی شم دلته ورته ډایرکټلی ولیکم چې ما سره فروټس په نوم چې کوم ارې ده دی څه کا پرنټ کړه نو تاسو کتلی شئ ګورئ ټول ارې موږ تاسو سره په زیرو انډیکس باندې اپل دی بیا بنانا دی بیا مانګو دی بیا اورنج دی په اینډ کې بیا څلورم انډیکس کې موږ تاسو سره کیوي دی ټوټل 5 آیټمه دي خو سټارټینګ یې د زیرو څخه کیږي نو دغه موږ تاسو سره طریقه ده چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې څه شی وکړو یو ارې جوړ کړو دا خو شوه د دې موضوع چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو ارې جوړ کړو لومړنۍ خبره خو دا دی چې ارې موږ تاسو کولی شو array literals are the most common approach د ارې literal چې کوم دی دا تر ټولو اسانه approach یا common approach دی زموږ تاسو لپاره بله خبره موږ تاسو سره دا دی یو خو موږ تاسو یو داسې ارې جوړ کړ چې ټول پکې شول موږ تاسو سره strings وو arrays can contain ارې کولی شي چې څه contain کړي لومړنۍ خبره په ارې کې موږ تاسو سره دا دی چې ارې په ځان کې څه کولی شي یو string څه کولی شي ځای پر ځای کولی شي نمبر هم سټور کړي کولی شي بولیانس true او false کولی شي په ارې کې دننه ته یو بل ارې یا یو بل object واخلي او یا هم ته کولی شي mixed values څه شی وکړي mixed values هم څه کې په دې کې سټور کړي اوس دغه هغه چې کوم موږ تاسو جوړ کړ ارې دا موږ تاسو سره ټول د څه شي وه یو داسې ارې و چې ټول سټرینګز ول پکې ته کولی شي دلته نمبرز فرض کړئ زه کولی شم دغسې نمبرز پکې سټور کړم ګورئ اوس به نمبرز موږ تاسو سره راسي
نو یوازې دا نه چې ته کولی شې سټرنګز په دې کې سټور کړي، ته کولی شې نمبرز هم سټور کړې، یا هم ته کولی شې دلته مکسډ ویلیوز، فرض کړئ لومړی زه ورته لیکم نیم فدا، همداسې زه دې نه وروسته ایج لیکم 19 او ډیټ اف برث زه ورته لیکم 2007. نو ګورئ لیکنه موږ او تاسو سره شی شو، او دلته زه کولی شم بل داسې ویلیوز هم سټور کړم، فرض کړئ ټرو پکې سټور کوم، او دلته یو بل نو کولی شي مختلفه ویلیوز تاسو په دې کې سټور کړئ هم. او یو بله موضوع موږ او تاسو سره دا دی چې تاسو کولی شئ یو امټي ارې هم خپل ځان لپاره جوړ کړئ، یو خالي ارې تاسو جوړولی شئ هم. زه غواړم یو ارې جوړ کړم خو باید خالي اوسي، د ای په نوم ما یو ارې جوړ کړ خو تش خالي، یو تش ارې دی موږ او تاسو سره که چېرې زه راځم console dot log کې هم زه دی پرنټ کوم ای، نو ګورئ دا به موږ او تاسو سره همداسې تش ښودل کېږي، په دې کې هېڅ هم نشته دی. بله مهمه موضوع موږ او تاسو سره انډیکسز دی. ګورئ کله چې موږ او تاسو ارې استفاده کوو یا ارې موضوع ته راځو، تر ټولو مهمه موضوع موږ او تاسو سره په اریز کې چې کوم دی هغه د انډیکسز موضوع دی. ګورئ تاسو باید په دې باندې ډېر فوکس وکړئ. انډیکس موضوع موږ او تاسو سره یو له مهمو موضوعاتو څخه په جاواسکرپټ کې یا په ارې کې دی موږ او تاسو سره. How arrays are organized. arrays څنګه organize کیږي، څنګه منظم کیږي. JavaScript starts counting from 0. دا خبره خو باید په یاد وساتئ. ګورئ موږ مخکې یو لیست جوړ کړی و، یا د فروټس یو لیست موږ او تاسو جوړ کړی و چې هغه لیټ یو ویریبل موږ او تاسو اخیستی و د فروټس په نوم، صحیح ده، چې په هغې کې موږ او تاسو اپل، بنانا، مانګو، اورنج او موږ او تاسو کیوي هم پکې سټور کړی و. نو د دوی انډیکسز که چېرې زه غواړم د دوی د انډیکس په اساس استفاده کوم، نو د لومړني ویلیو چې کوم دی ستا د دې انډیکس به تا سره څه کېږي 0 اوسي، همداسې دویم د دې به لومړی انډیکس اوسي، اول انډیکس اوسي، یو انډیکس اوسي، که چېرې دریم ویلیو دی د دې به 2 انډیکس اوسي، څلورم ویلیو د دې به 3 انډیکس اوسي. صرف دغه زده کړئ چې انډیکسینګ موږ او تاسو سره د 0 څخه شروع کېږي، همداسې یو، بیا همداسې 2، همداسې مخې ته ځي تر څومره پورې چې ستاسو values موجود اوسي. او اخرنی چې کوم هغه دی موږ او تاسو سره انډیکس، که چېرې ته غواړې اخرنی ویلیو چې د هر یو هغه اوسي هغه پرنټ کړي، نو دې لپاره ته کولی شې د -1 نه څه وکړې، استفاده وکړې. راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو خپل ویلیوز چې کوم دی دی د انډیکسو په اساس څه شی کړو، پرنټ کړو. فرض کړئ زه غواړم دغه اپل پرنټ کړم، نو په کوم انډیکس باندې موږ او تاسو سره په 0 انډیکس، ته دغه قوسونه واچوه، دې کې دننه ورته 0 ولیکه، د هماغه به در سره پرنټ کېږي. راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه دی کار کوي موږ او تاسو سره. console dot log موږ تیار ورته لیکلی، زه ورته یم چې فروټس په نوم چې کوم ارې دی، په دې کې دننه دغه قوسونه موږ واچول، کوم چې ارې لپاره موږ او تاسو واچو 0 انډیکس کې چې کوم ویلیو دی هغه ماته پرنټ کړه. ګورئ 0 انډیکس کې موږ او تاسو سره اپل موجود دی که نه، اپل یې موږ او تاسو سره پرنټ کړه. یو انډیکس کې چې کوم ویلیو دی هغه ماته پرنټ کړه، بنانا. یا ته داسې هم کولی شې، دا 0 شو، ته کولی شې دلته لاندې نور ویریبل یې واخلې، اول انډیکس باندې، دویم انډیکس باندې، دریم انډیکس باندې، څلورم انډیکس باندې چې کوم هغه دی موږ او تاسو سره ویلیوز ټول به پرنټ کېږي. هم اپل، بنانا، مانګو، اورنج او کیوي ټول موږ او تاسو سره څه شو، پرنټ شول. دا خو شوه د دې طریقه چې څنګه موږ او تاسو کولی شو چې د ارې چې کوم ایلیمنټس دي د انډیکسو په استعمال سره څه کړو، اکسس کړو. اوس یو کس غواړي چې لاست انډیکس یعنی اخرنی انډیکس د یو ارې څه شی کې استعمال کړي، اخرنی انډیکس د یو ارې څه شی کې استفاده کړي. نو دې لپاره موږ او تاسو سره لنډه لاره دا دی چې ته به راځې دغلته به ورته وایې چې فروټس په نوم موږ او تاسو سره ارې دی ډاټ لینث، صحیح شو، لینث به ورته وایې چې کم د دې لینث دی، لینث ته په کتو سره ته څه وکړه -1 یعنی -1 چې کوم دی اخرنی ویلیو چې کوم دی زموږ او ستاسو هماغه ته ویل کېږي، -1 ته دا ورته ولیکه. ګورئ -1 موږ ورته ولیکه، دې انډیکس چې موږ او تاسو ته څه شی کړه، پرنټ کړه. انډیکس د دې څه شی دی، 4 دی. نو په دغه طریقې یا تاسو که چېرې غواړئ چې خپله ویلیو یې پرنټ کړئ، نو تاسو کولی شئ دلته ورته بیا ووایئ چې فروټس په نوم چې کوم ارې دی، په دې کې دننه قوسونه به ورته اچوئ تر څو دا یې مشخصه شي ورته چې څه شی ته پرنټ کول غواړئ. ګورئ فروټس په نوم چې کوم ویریبل دی، په دې ارې دی، په دې کې دننه فروټس ډاټ لینث کې چې کوم بیا -1 دی هغه ماته پرنټ کړه. نو ګورئ کیوي موږ او تاسو څه کړه، پرنټ کړ.
نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي دا و زموږ او ستاسو د نن ورځې جاوا سکرپټ کلاس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي تر بیا د خدای په امان ښه وخت